خپل شرکت د ټکنالوژۍ برخه کې لومړی مقام بایللی. تاسو اوس دا ښه صحیح کتلی شئ، د کلک کوئ او دا والی. ہاں السلام علیکم جدید گوہیل بچے، ٹول با خ روغ اور جول تکلا تازہ اور خوشحال ہے بھائی. تاسو د اختر نه مخکې ما وعده کړې وه چې نوې ویډیو به د ټکسټ کراول په اړه باندې جوړه. که تاسو چېرته په تلویزیونونو کې کتلي وي نو خبرونو کې یا د خبرونو نه په عام وخت کې په لوور تھرډ کې یا د ویډیو په لاندینۍ حصه کې یوه کرښه او د هغې د پاس تازه خبرونه روانې د دې نه چې د مختلفو سیزنونو لپاره ګټه اخیستل کېږي. یعنی تاسو کولی شئ چې یو پروډکټ یو چیز چې تاسو خرڅوئ په هغې باندې هم د هغې ڈیٹائلس یعنی پاگے تصویر بنے داغی ڈیٹائلس پہ لان دے حصہ کی لاڈشی یا نور مثلاً یہ چیز دے جتا سے کوئی ویڈیو کے غوالے ہو کھائے ہو سچ پہ خبر ہے کہ آنا مکمل کی گئی نو تاسے لان دیا پٹ ہم تیرا ہوئے اور پاگے باندھے داغے نور تفصیل ہم لکھے یا فکر کوئی سچ سے ویڈیو کی اور فرق را کر لیتے سن سکے دوبارہ ویڈیو شوٹ کئی پاگا ذہ باندھے لوور ترٹ کی لکھے چیئر پدا ذہ کہ دادا چلو یا مادہ چکر بس منگا تلویژن کے سیٹلائٹ سے مسئلہ راغلہ نو یا د سیٹلائٹ کوڈ وغیرہ چینج شو نو بیا تلویزیون پر لاندې ایسا کې چې دی یو لوور ترڈ چلولو چې سیٹلائٹ فریکوینسی کې دا فرق راغلی او د دې تاریخ نه وروسته چې تاسو کولی شئ په دې فریکوینسی باندې وګورئ. نو هغه خو که خیر په ایم سی آر کې چې دی تلویزیونونو په اسٹوډیو کې په هغې کې ټایټل باکس وي او هغه ټایټل باکس چې دی دا لاندینۍ لوور ترڈ چلئ خو تاسو په ایڈیٹ کې هم کولی شئ چې دا لوور ترڈ چلوئ. نو هغه لوور ترڈ به تاسو څنګه جوړوئ دا ټکسټ کراول؟ نو راځئ نن په همدې باندې کار کوم. ما تیار دا د بی بی سی نه یو راپور راغستی دی، تیار لیکل شوی راپور د اپل په باره کې. ما چې اپل واغست نو سی وایي چې اپل هم سکوت کې دی. نو دا تیار راپور دا لږ څه مې راغستی چې صرف وکولی شم تاسو په دې باندې پوه کړم. نو دلته زما سره چې دی تیار پروجیکټ راسته مې جوړ کړی دا په نورو ویډیو باندې تاسو کتلی تر دې ځایه پورې موږ راغلی یو. نو دغلته چې دی دا ټول ناول موږ ځو فایل نیو او لیگسی ټایټل. دا لیگسی ټایټل به چې دی دا کریئیټ کوو، صحیح ده؟ په دغه لیگسی ټایټل کې چې دی تاسو کولی شئ ډېر څه وکړئ، یعنی ساده کنٹرول ٹی یا ٹیکسٹ باندھ کلک کول او بے اسکرین کلک کول کچھ دیر ڈیر کم آپشن تاثر درجی یعنی صرف رو لگا جانے کا بولے سے اوپر لے گا سی ٹائٹل کچھ دیر تاثر ڈیر زیادہ آپشن دی کچہ ری بدہ غازی باندھ کلک ہو کہیں داغ اسٹل رول کراول لیفٹ کراول رائٹ نو پدی کے بچے دا رول او اسٹل خو دا مخ کے منہ بدے باندھ کار کرے رول کچھ دیر اسٹل خو ہم داس سادہ ٹیکسٹ دے چې په سکرین باندې ولاړ یو ته خپل خوښه ځای کې استعمالوي. رول هغه ټیکسټ ته وایي چې فلم په آخره کې مو کتلي دي، سیریال په آخره کې، مستند په آخره کې د هغه کارکوونکو نومونه تیریږي، د لاندې نه مخبره باندې روان دي، یا د ورکوټ نه شروع کیږي، یا ډایرکټر نه شروع کیږي، او پروډیوسر او ورپسې همداسې پاس روان دي نومونه، یا د سندرې د پاسې لیکلي، یا مثلا یو بیکګراؤنډ د هغې د پاسې لیکلي. او کراول ٹیکسٹ چکم دا کم خبر ہے تاسو مو کړ دا لوور ترټ کې جلان دا خبرونه تیری دي، یا هم خبر یو نوټیفیکیشن تیری دي هغه ته سوې کراول انګلیش دې کراول لفټ ته چپ طرف نه چي دي چپ طرف نه دی خوارځي، او پښتو چې دا کراول رائټ دې د ښي طرف نه چپ طرف ته ځي. زه مو تاسو په کراول رائټ کې کار کوم. پروژه ټول ناول باید مو تاسو ٹیکسٹ را واچو، دلته کلک کوم صحیح ټیکسټ لپاره دا سچ ما دلته چې ودی دا راه مقابل کوم. تاسو کولی شئ په خپل اولی کې په ورډ کې نه د ډایرکټ کولی شئ تاسو ټایپ کړئ، تاسو په پریمیر کې ډایرکټ کولی شئ ټایپ کړئ، یا په ورډ کې ټایپ کړئ یا ور واچوي. ما دا تیار راغی سره سانتیا د لپاره کاپی شو پریمیر در اعظم او پم دی کې کنټرول وی پیسټ کوم. په تیر درس کې تاسو ما چل خودلې چې پښتو وسنګ لیکي نو زګو دا ټیکسټ دلته ولې نه کوي، ځکه چې دا پښتو نه دی. آی لوف گلیټر نو پتہ نه کیدا انګلیش ټیکسټ دی کې پښتو نشته. ما بهیج انسټال کړیو نو راځي بهیج سلیکټ کو، صحیح ده؟ بی ای ایچ آی جی، صحیح ده؟ بهیج می ولي کلو ته بهیج ته منګا راوستو بهیج کې چا دی سلیکټ کې دا پښتو دی. ور بهیج بدر می سلیکټ کو ته پښتو هغه خپل شان ټیکسټ کم د پښتو مومي ټیکسټ دا بولډ میم کو، صحیح ده؟ نو تاسو دلته اوس دا چیک کړئ دا وګورئ تاسو پښتو دلته لیکل شوی اپل شرکت د ټکنالوژۍ په برخه کې لومړی مقام بایللی. نو دا دغه طرف ته که تاسو وګورئ
نو دت لک دی لیگسی ٹائٹل پراپرٹیز دی اوپیسٹی دا دا ایکس پوزیشن وائی پوزیشن ویڈت ہائٹ روٹیشن دے دا ٹول آپشن کی دغه تن تاسو کولای شئ فونٹ فیملی دے بہینچ بولڈ دے فونٹ سائز دے 100 دا مثلا 100 او 20 کوم چې دغه غټ شي صحیح ده 100 او 20 شو بولڈ خو تاسو سره دے دا ټول آپشن چې دی ٹیکسٹ په یوه دنه ٹیکسٹ کلر دے تاسو کولای شئ ٹیکسٹ کلر انتخاب کړئ دا سالیڈ وائٹ هم نه دا مکمل ٹیکسٹ سپین کو صحیح ده ٹیکسٹ مکمل سپین شو دغه دا ټول تاسو ګورئ دا د ٹیکسٹ پراپرٹیز دی زیاده پر آپشن تاسو کولای شئ هغه پکې ایڈیټ کړئ یو نقطه باید درته وښایم هغه دا ده چې که چېرته تاسو دا داسې پرېږدئ او ټیکسټ کراول کړئ نو دا به دغه ځای پورې راځي له خورا لام وو د دې نه مخکې به دا کار نه کوي نو تاسو باید یو ځل څه وکړئ دا ټول ټیکسټ باید په سکرین کې ریکارډ کړئ رایه والی چې څه تاسو لیکلي دي په سکرین کې باید وګورئ اخرني سر ته دا ورسوئ صحیح ده دا وګورئ چې د دې اخرني سر چېرته دی خبر دغه ځای پورې دی صحیح ده دا دې اخرنی سر دی اوس مونږ چې دا ټول خبر دلته راوستو نو اوس تاسو د دې نه وروسته باید څه وکړئ د دې نه وروسته راشئ دلته په دغه نقطه باندې کلک کړئ او کراول رایټ او دا سټارټ آف سکرین اینډ آف سکرین یعنی په تش سکرین کې آف سکرین دې شروع شي او په سکرین کې دې ختم شي آف سکرین کې دې ختم شي نو په دې باندې کلک کړئ سټارټ اینډ آف سکرین اوکے کوي صحیح ده او دا چې کرا اوکے کو ساده دغه ځکه راشئ په دغه کلوز باندې کلک کړئ دلته به واپس راشي پروجیکټ ته پروجیکټ کې وګورئ ټایټل سیف شوی ټایټل 3 دا ټایټل 3 برابر او دلته به واچو دا اوس وګورئ دا چې په څو ثانیو باندې پروت دی کنه 15 ثانیو باندې ټول ټیکس په 15 ثانیو کې تیری وګوره د دې سپیډ چې دی د سپیډ زیاتول کومول هم دا دی وګوره دا غلط راشي تاسو دا غټ کړئ دا غي سپیډ باندې چې سلوش ها خپل شرکت د ټیکنالوژي صحیح شو د دې نه مثلا غواړي سپیډ لګ تیز کړي دې ځای پورې راولي صحیح ده دغه سپیډ یو څه تیز یا ها د دې لاندې چې دی مثلا یو پټه اوسې چې دا لګ برجسته شي خخ کار شي دا د چې دی دا عموما پین ټول سلیکټ په دې باندې زور کوي ماوس لیفت کلک ریکټینګل سلیکټ کوي او دلته راشي په دې سکرین باندې تاسو څه کوي ریکټینګل ډرا کوي صحیح ده سپین رنگ انتخاب دے تا دا دے سیٹنگ تاسو کولای شئ پوزیشن سکیل وغیرہ ټول لاندې راولای صحیح ده چا چون لاندې راوستو درازو دے نه دے رنگ تور او زګه ټیکسټ سپین دے دا دے نه لاندې لیر تر راولو صحیح شو د دې چې رنگ به هی تک تور دے نو دے اوپیسټی چی دی اوپیسټی ته بلان دراشه همدا سلیکټ د شیپ کنه د دې تاسو وګورئ اوپیسټی اصل ده نو تاسو راولای ډیر شو تا اوس وګورئ ډیر زیات کم دی په دغه ځای کې پته لګي ډیر ډیر کم دی نو واپس راځو دا سلويخ تر اسو صحیح ده سلويخ شو اوس ما فکر هم دومره صحیح دی نو اوس تاسو راشه او دا وګورئ خپل شرکت د ټیکنالوژي نړۍ برجسته ښکاری اوس خو دې کې په فرق دغه ځای کې پته لګي چې کله موبایل باندې نه خړه دا ټیکسټ چې دی معمولی اوچت دی یعنی د کرښې په پاسنی سر کې نو دلته کتا سه واپس پر لیگسی ټایټل باندې کلک کړئ اوس دلته تاسو دا سماوي شئ دا کلک کړئ دا و د اوچت دی دا راولي او د دې پټې په منځ باندې کړئ صحیح ده دلته موږ په منځ شو بالکل صحیح شو دا نه واپس راشه دا کینسل کړئ صحیح ده اوس پلی کړئ او ګورئ چې دا به وي دا هماغې په منځ باندې هغه د دې کونج کې مثلا لوګو مرکړي تاسو کولی شئ خپل لوګو راوړئ دا د بی بی سی لوګو لګئ چې دلته پرته ده هم بی بی سی نیوز دی صحیح ده دا راوړئ دلته واچوئ دا هم دې سره پورې راوړئ د دې سایز غټ دی افیکټس کنټرول ته راشئ او دا چې دی لاندې راوړئ د دې سکیل کم کړئ بیا دې کرښې ته را برابر کړئ صحیح ده او دې کونج ته یو سئ صحیح شو بی بی سی نیوز خپل شرکت د ټکنالوژۍ برخه کې لومړی مقام بایللې تاسو اوس دا ښه صحیح کتلی شئ دلته کلک کړئ او دا والی ها نو دا مو زمونږ د نن ورځې درس چې د کراول ټیکسټ په اړه باندې مې تاسو ته وویلو چې کراول ټیکسټ څه ته وایي او دا څه کار کوي نو د نورو درسونو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ که نه یې سبسکرایب کوئ مهمه نه ده
یوازې راځي درس وای دا مهمه ده او دا ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ کم چې ضرورت لري او کم چې غواړي ایډیټینګز د کی خداوی سره فرصت او یا پیسې نشته نو تاسو دا په ډېر اسانۍ سره هغوی ته ورسولی شئ او هغه په اسانۍ سره زده کولی شي تر بله ویډیو پورې چې بیا هم ستاسو ورور ستاسو په خدمت کې حاضرېږي تاسو ټولو په لوی الله باندې سپارم د خدای په امان.